السلام علیکم سپنا یو ځل بیا په روغ صحت پروګرام کې ستاسو په وړاندې حاضره ده. څنګه یې تاسو ښه یې؟ ورځې شپې مو ښې تېرېږي، ژوند مو ښه تېرېږي او شکر الحمدلله. د ساړه آغاز شو، موږ چې ورته وایو د یخنۍ آغاز شو، ما هغه بالکل د یخنۍ آغاز شو. اسلام آباد کې، پېښور کې بارانونو خوله ورکړه او نن چې کوم باران دی نو یقینا چې دې سره به ساړه سیوا شي. الله دې وکړي، ځکه چې کمې پورې بارانونه نور شوي نو ماشومان هم نه جوړو، لوی هم نه جوړو او موږ به د ناجوړتیا او د صحت خبرې ذکر کوو چې موږ په روغ صحت پروګرام کې ستاسو لایف کورس چې کوم شاملو نو هغه هم د دې وجه نه شاملو چې تاسو ته کومه بیماری وي، چاهے هغه د موسم په لحاظ سره وي، چاهے هغه د موسم په لحاظ سره نه وي، ستاسو د خپل صحت سره ریلیټډ وي، نو چې تاسو موږ ته کال وکړئ نو زموږ کوشش دا وي چې موږ په تفصیل سره تاسو ته د هغې جواب درکړو. نن هم زموږ دا پروګرام روغ صحت ستاسو د شعور دپاره، ستاسو د آګاهۍ دپاره. ما صاحب میډم حشمت په دې پروګرام کې کینی او زه به غواړم چې تاسو خپل لایف کال چې دی نو هغه د اوس نه کول شروع کړئ. الله دې وکړي چې ستاسو کال موږ ته ملو شي. خو که تاسو کال ملاول غواړئ او تاسو ټیسټونه کړي وي نو مهرباني وکړئ، دا یو ورکوټ شانتې زما ریکویسټ دی تاسو ته چې خپل کوم ټیسټ رپورټ دي هغه تاسو کوم کړي دي هغه ځان ته مخې ته کیږدئ. که تاسو پړه لیکئ ډېره ښه خبره ده، خو که تاسو په خپله نشئ لوستلی موږ ته څوک پړه لیکه کس لازمي ځان سره کینوئ چې ستاسو هغه ټیسټ رپورټ چې دي هغه موږ ته لوستلی شي. بله غټه خبره چې ډېر په مشکل سره ستاسو کال ملاویږي نو په دې شیز کې کوتاهي مه کوئ چې وروسته تاسو په ټي وي باندې خپل آواز اورېدل غواړي. زموږ دا پروګرام تاسو بیا په سبا باندې هم کتی شئ، په یوټیوب هم یې کتی شئ، په ټیک ټاک باندې هم کتی شئ. نو خپل کال چې دی هغه خرابوئ مه، هغه اکثر ډراپ شي بیا، نو وروسته ټي وي آواز چې دی هغه بند ساتئ. تاسو سره به خبرې اترې کوو نن موږ په صحت باندې، په ډېرو بیماریانو باندې، د موسم په لحاظ چې کوم بیماریان وي په هغې باندې به هم خبرې اترې کوو. خو چې کوم تاسو کال کوئ موږ ته او کوم تپوس کوئ په هغې باندې به هم تاسو سره ښه په تفصیل سره موږ ګڼېږو. او دا خبرې اترې به څوک کوي؟ بالکل جی میډم حشمت به کوي او هغې ناسته ما سره ډېره ضروري ده. راځئ چې سره لږ څه لږ وکړو، بیا به باقاعده آغاز کوو. بسم الله به کوو د خپل پروګرام روغ صحت. السلام علیکم. وعلیکم السلام. سپنا څنګه حال دی؟ شکر الحمدلله. روغ صاحب ته ډېره مودې پس ما یوازې پروګرام وکړو، ما ډېر محسوس کړو ځکه چې اوس موږ دومره عادت شوي یو بل سره. بالکل، هغه لازم ملزوم خبره ده. نو بس هغه خبره دي چې کله انسان روغي کله ناروغي، نو دغه خبره به تاسو به کتلي چې هغه تېر هفته چې زما آواز لږ شانتې خراب و او بیا په ورپسې چې کومه هفته راغله نو بالکل آواز مې داسې و چې هغه راوتلو. نو کله کله موږ هم بیماری ګدانه زموږ نه هم بې احتیاطي کېږي او زما بې احتیاطي دا وه چې ما کیک مو خوړو ورپسې مې ښې ښکلې وریجې مو خوړې. نو بس بیا مرې خو به خرابېده. او وایي که نه چې د ډېرو دوایانو نه بهتره یو پرهیز دی. که تاسو لږ شانتې احتیاط وکړئ، تاسو لږ شانتې پرهیز وکړئ نو د لږ ټایم هغه میډم حشمت وایي که نه یې لږ ټایم د خولې هغه ځای کوي. نو که تاسو خوړل څه پې او کو نه خوړل څه پې نو ما نه هم هغه بې احتیاطي شوې وه او یقین وکړئ چې ډېره زیاتې وکړولم او شکر الحمدلله چې ښه شوم. خایم او ستاسو په وړاندې ما او تاسو ته به هم دا ریکویسټ کوم، موسم چینج کیږي او کوشش کوئ چې د خپل صحت او د خپل ماشومانو د صحت دې موسم کې ډېر زیات خیال ساتئ. بسم الله به کوو. جی کال راتلل شروع شو. السلام علیکم. السلام علیکم. څوک دي د کوم ځای نه؟ سیما خبرې کوم د مردان نه. ډاکټر صاحب نه مې دا پوښتنه ده. مردان نه څوک خور خبرې کوئ؟ سیما. سیما. سیما جی. سیما وای زما دا سینه دا بس چې داسې د دوړې موړې کار وکړم نو بس داسې ټوخی راته ولګي، دا سینه مې سمه روچته شي، داسې یو دوه درې منټه راباندې لږ تکلیف تیر شي. ما وی چې دې پکله راته سیما اوچ ټوخی وي. اوچ ټوخی وي جی. ښه، او د دې څو ورځې وشوې؟ د دې خو ډېره زیاته موده وشوه، خو بس د وقتي دوایانو سره کینی خو چې داسې د دوړې کار وکړم نو هغې سره بیا روچت شي. دا اوس ټوخی وي الرجیک؟ ښه، دا وي الرجیک. او عمر دې څه دی؟ 45 سال. 45 سال، صحیح جواب درکو. ښه جی، بالکل جی. د دې اوس ټوخي نه ډېر خلک تنګ دي. سپنا دا خو الرجی ده او هر انسان ته پکا چې دی چې اوس ټوخی کېږي یا د یو سپیسیفیک شي نه تاته ټوخی یا پرینجی درځي نو پوه شو چې ما ته الرجی ده. الرجی هغه خلکو ته کېږي چې هغه بنیادی کمزوري یعنی قوت مدافعت یې کم وي، چې موږ انګلیش کې ورته امیونیټي وایو. امیونیټي زیاتولو دپاره ما ویل چې زه خو به اسې هم نن دغه خبرې کوم، ټوخی زکام سینه خرابه دغه موسم را روان دی.
هر کور کې په کار دا چې شات او دارچینی پاوډر او دارچینی تاسو چې کله هم اغشتول راځي نو داسې سټیک کې ملاویږي لکه دا پنج دی دینه لږ غټی هغه د سریلانکا وي اصلي دارچینی دی ته وایي دا به کور ته راوړي کال واخله بیا به خبرې. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی وروره څوک چیرته ده؟ امان الله خبر کوم جی دیراز بڼ څوک دي؟ امان الله. امان الله جی وروره وایي وای وروره جی دا میډم صاحب نه پوښتنه کوم جی جی هغه یوري وایي پروس کال باندې هر پندستا دا دل اخلي و پیدا ها او هغه سره دوه نه مونږ یې استعمال کړی وي څه گزاره شو وو او ستاپته و چې هغه در باندې زیار ورو زیاتیږي ها نو ما دې دا پاره تاسو دا رستو کال ته شوی و اوسه پوره دی جی او پروس کال شوی و اوسه پوره و ختم شوی و علاج مې کړو تاګه سره خښه او خو مره وزن براتو خې یمن رورا وزن 65 65 او عمر مو څه دی 45 45 صحیح جواب درکو خې جی جی مهربان من نه جی ساس د کول کولو جی اول به مونږ جی خبرې کوله شات او دارچینی پاوډر هر کور ته پکار دی هر ماشوم هر مشر هر کشر چې چاته شوګر نه ای هغه دې بغیر د سره دغه ما جیجت نه ده سهار او مازیګر یو یو چمچ خوري ماشومانو ته نیمه چمچ د یو کال نه چې لوی وي هغه ماشوم ته د چمچ څلور ما حصہ یو کال نه چې کمی بیا ما ورکوي تاسو دا شروع کوي ریګولرلی چې قوت مدافعت زیات شي الرجي به پخپله لاړ شي اوس به راشو د الرجي علاج ته سهار په نهاره باندې پودینه ډېر شی وی شوا ځان ته کیک دوا سهار په نهاره یو شی یو ګیلاس پودینې اوبه یو چونډی کلونجی شل ګرامه بند ګوبي بیا په ناشته کې کم از کم سلویخ 50 منټه پس ناشته کوي نو ناشته کې د وربشې دلیا په هغې باندې کالسی واچوئ اوس جمعې راغې یو خو به مسینه ورسره ښه ټیک ټاک وي او بل دا دی چې سکن او سترګې نظر او ویښته ټولو سره ښیي د السی دومره ډېرې فائدې دي او که قبض مو خو سابه ته وراچوئ او که قبض مو نه وي نو روز چې کوي کیک دوای بیا چې څه وخت دلیا پخه شي نو دوه غټې کاشوغې اوټه کوئ پاسې پرې واچوئ هغه داسې خوند یې نشته دی نه بې خونده دی نه خوند شته دی بس پیکه غوندې شی دی نو د وربشې دلیا شوله بیا غرمې ترکاري کې کدو ترکاري کچا پیاز پودینې چټنی او د ډوډۍ نه پس شین چې خو هغې کې به کاوې کې به ایس نه اچوئ نه خواږه او نه څه شی پیکه بیس کوي سهار او مازدیګر یو یو چمچ دارچینی پاوډر پوزې 24 غنټې غوړې ساتي په زیتون تیل باندې یا په شړشم تیل نه یا زیتون تیل یا بادام تیل دا دواړه انټي الرجیک دي چشپې اوده کېږي پودینې اوبس کوي او چې اوبه پسې د پودینې اوبس کوي چې کلم تکې کېږي شل ورځې ریګولرلی دغه وکوي شل ورځو پس ټول شی نه پرېږدوه سوای شاتو دارچینی پیسټ نه دغه یو چمچ سهار او مازدیګر اخلي دعا به راته کوي هر قسم له الرجي به مخدای ټیک کړي وی ورکوټی شانتی دمه باندې چرته زیم تاسو سره زموږ ملګرتیا د شپږ نیمو نه والی تر نیمو بجو امان ته باندې د مې نه پاز جواب وکاو جواب درکو دتا د ماخلو ویلکم بیک بیا هر کلی تاسو وای مو په روغ صحت پروګرام کې زیستا سو قربن سپنا او ما سره میډم حشمت ناس سره او د مردان نتی سیما موږ ته کول کړو هغه ته موږ د اوچ ټوخي د پاره د الرجي جواب ورکو امان الله رور د ارکو نساء د پاره تاسو کړو دیتے جواب ورکو میڈم اول کال واخلم چې سوق کې موږ سره نور السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو څنګه هیر دی سپنا باجی شکر الحمدللہ سس دعا غانی سوق چرته نو یاد کړی شاز یا کراچی نه خبرې کوم ما چې میډم شپه جنو زما دې نو پر خپل د تلو ډیر سوځي ها د خپل تلمو او دې ډیر زیات سوځي کنه څه خپل ټیسټونه وکړی دي نه دې زمانه دا بس درې څلور شپې مې وشولې نه نه اسې دې خپل وایټامین ډي چک کړی دی نه جی نه مې دې کړی ضرور وکړه ښه صحیح شو ضرور وکړه موږ جواب درکو ښه عمر دې څه دی شازیه 35 سال 35 سال او وزن دې څومره دی وزن مې 80 80 زیات دی کنه وزن دې زیات نه دی بس پدې راګ دې واک کې اځ یا موږ دا ماسکوتا نه وځو دا چې ګورځو واکو دي اځ جواب درکو ښه
ډیره مننه شازیا ستا د کال کولو. جی امان الله ورور ته به د ارکنسا دپاره جواب ورکړو. د ارکنسا ټولو نه غټه نښه دا ده چې ته ګرځې را ګرځې نو درد نه کېږي، او چې ته سملې یا کینې نو درد کېږي، خاص کر چې سهار را پاسې. نو که دغه شان دغه پرابلم وي نو ته پوه شه چې دا ده. او بل دا ده چې خپل وایټامین ډي لازمي چیک کا، که هغه د کم وي بیا هم ډېر نه شه ټیک کېدلی. اتیا ورځې کورس دی، دې مینس کې به ته تا ته ارکون نسا وي نو ته به بالکل ټیک شې، خو پرېږدې به نه خپل کورس به پوره کوې. هغې طریقه دا ده چې سهار را پاسې په نهاره باندې یوه دانه د سپیلنی وړه غوندې دانه یې وي توره، بیا په بله ورځ دوه دانې، په درېیمه ورځ درې دانې، داسې هره ورځ یوه یوه دانه زیاتوه زیاتوه. څلوېښت دانې کې به څلوېښت ورځو کې به څلوېښت دانې پوره شي. هغې نه پس به دې دوران کې به بالکل تا نه هېر شي چې تا ته درد و. بیا به یوه یوه دانه کبوي، یو کم څلوېښت، دوه کم څلوېښت، داسې ټوټل به اتیا ورځې پوره شي. او دې سره به وایټامین بی ټویلو ګولۍ هم د ورځې یوه خورې، میتیکوبال پر هم راځي 500 mg، دا ورسره خوره. او د دې یو اکسرسایز دی، هغه اکسرسایز یې داسې دی، یو خو چې مونځ کې نو رکو کې به د خپل لاس او د خپل خپې او د ملا دا به بالکل داسې سیده ساتي چې څومره مونږ داسې سیده کېږو زمونږ شټې کنډر چې دی هغه ریلیکس کېږي. یو خو دا دی. او بیا به بل اکسرسایز دا دی، فرض کې زه داسې ودرېدی نه شم د تارونو د وجې نه، زه ناسته یم خو زه به ودرېږم. فرض کې ته وایې چې زه ولاړه یم، نو زما د یو لاس د ګس لاس په دیوال پروت دی، د ښي لاس باندې به زه خپله خپره ماته کړمه شاته طرف ته چې زما پونده زما کونټې ته ولګېږي، سیده به ولاړه یم. خو دیوال نیول ضروري دي چې هغه پرې نږ دی، کنی د زمونږ د ملې اډوکي چې دي وټي برزا نازکي چې دې ته زور ورنه شي چې جړک ورنه شي. بیا به بل طرف ته مخ واړوې، دغه لاس به ښی لاس به په دیوال کېږدوې، دغه سخپه به را ماته کې. دا اکسرسایز چې څو ځله هم ته کولی شې دغه ته کوه، او دا سپیلنی ورسره شروع کړه. میتیکوبال ګولۍ د ورځې یوه خوره، انشاءالله تعالی چې اتیا ورځې پوره کېږي، دا به بیا به زندګي کې تا ته دغه تکلیف نه کېږي. عمدغه شانتي مونږ پین کیلر یوز کړو، ډاکټر مونږ ته زیاتره پین کیلر راکوي، هغه مونږ استعمال کړو، زمونږ هغه پین خو ورسره ښه شي، زمونږ دردونه ورسره کلار شي، خو هغه څه موده پس بیا راوچت شي. نو مستقل علاج چې دی نو هغه عمدک کړي د خوراک په ذریعه باندې دی. نو تاسو دا د سپیلنی چې کوم دا دانې دي، دانې اکثر دا چې کومې تورې تورې شانتي، تاسو به کتلي په لارو کې په کوڅو کې چې دا ماشومان کوم خلکو ته لوګي کوي، نری نری تورې دانې وي، اک دانې آ کوي، چېرته هغه غټې دانې ونه خوري. شازیه جی د کراچۍ نه کال کړو دی، وي زما د شپې دوه درې شپې وشوې چې د خپو دا تلې مې سوځي. شازیه یو خو ماته ته ویل چې خپل ټیسټ وکړه، وایټامین ډي او باقي د خپل د وینې ټیسټ هم وکړه، چې کلسترول د شی نه د سیوا نه دي چېرته، دا خو سیوا نه دي. او بل خپل خېټې ته به ډېر زیات خیال کوي چې ستا قبض نه وي، چا هم چې معده ټیک نه وي یا ډېر قبض وي، آخر کې هغوی ته دغه شان تکلیفونه کېږي. او آرترایټس هم داسې خلکو ته زر رسي، ځکه چې معده مرکز دی چې بیا خوراک سم نه هضمېږي او سم بهر حاجت نه دغه خېټه نه صفا کېږي. نو دا ټول دننه ګیسیز او د هر څه جمع کېږي چې بد هضمي هم کېږي، خولې خوند هم خرابي، موډ هم خرابي، او ورسره نور ډېر کمپلیکیشن پیدا کېږي، دغه ته به ډېر خیال کوي. او دې دپاره دا اوس جمعې چې راغې دا ډېرې مزیدارې سبزیانې دي، ډېر اسان علاج یې دی. ټیپر مټر ګازرې دا خوټ کېدلې خورئ، که سلاد په تورې خورئ، که اسې خورئ. غنم او ډوډۍ لږ کمه کاسته، وزن هم ډېر زیات دی، 80 کیلو، کم از کم چې ته 60 کیلو شې. غنم او روټۍ مونږ ډېر غټئ، دغه کمه کا. په اسلام کې دوه وخته روټۍ راغلی، خو مونږ درې څلور وخته خورو، سهار، مازیګر، غرمه، ماښام. او که یو وخت ونه خورو چې هو پلانکي وخت مې نه وه خوړلی چې اوس یې ډبل وخورو، دغه کمه کا. بیا یو موټی شنه دڼیا، یوه دانه اوږه، او یو نیمبو، دغه په شملو کې بلینډ کا، دا د ورځې دوه ځله څکا، تر څو د چې دا تلی سوځېدل ښه شوي نه وي. او که تا ته چېرته قبض وي، نو د هرې ډوډۍ نه پدرې انځر هم شروع کا. نه به د دردونه کېږي، نه به د خپې سوځېږي، او نه به د قبض وي، نه به د معدې کې ګنج جمع کېږي. دا خو د خپل لایف سټایل ته لازمی ګورئ، ځکه چې کم خوراک مونږ کوو، څنګه مونږ ژوند تېرو، دا غي ډیر زیات اثرات وی زمونږ په صحت باندې، او سپیشلی زمونږ په میده باندې. نو دا میده خو زمونږ ورکوټ دماغ دی، بیا نو سن اسه صحت با سر خو خلی کنه. السلام علیکم. وعلیکم السلام.
جی رو رسو کو د چرتنا زو خو د سوات نه خبر کوم د مټینا جی جی سوات نه خبرې کوي سو خبرې کوي عمران خبرې کومه انات عمران او عمران عمران جی عمران روایي ست په سکول غواړي دلته زما واړل دي دا غو پرې مخ پانی تیر سره زما خو ډېر زیات علاج کو استاد دا پروګرام زو ګورم نو زم کو کوره چرته صد دوايي صرف تیر سره دې په علاج کول مونږ ډېر کوو نہ ڈاکٹر سوئی تیر سارے کو ڈاکٹر نہ پیجانی کا نا اگر پہ انگلش کے نم سوئی چلا سے بیماری دا ایگزیما دا کچھ شہری ڈاکٹر علاج نہ ہم ڈیر او کنا او کریمو نہ دائم پہ ڈیر والا گول سو کوئی پرمننٹ کریم او سو دا یو کریم یا دے سو بل خو نہ کی جو سر ددی ماشو میں عمر سدی جی عمر دا 20 کال بھئی 20 سال د دې وینه مو چک کړې وینه سمره ده وینه ټیک تا وینه برابر ده ها او نور ته ګرځي دا سورتي هم لکه چې د کریم دات ولګي نو بیا سورتيږي دا مخې کنه ها چې کریم ولګي نو مخې سورکیږي او غرمو ته دې ته مخې سورکیږي ها چې غرمي ته غشوز نه یو خبره ته پوز دتا نه کومه تکړه ډاکټر ته ویلی دی چې دا زما په دې لور په دې مخ باندې دا سبې بیماری نوم څه ده دا ما خو ته ویلی خو دا کدل ته نه ده په دې مټي په دې ریا خو لکه یو لچ لړ شنو هغه به یو تا ته یو علاج کوي بل به ته بل علاج کوي بس خو چې چا ته څو وي اورې علاج مکه وا صرف دې بیماری نوم ته پوسته کوا چیرې چل څه دې ځکه چې سکین داسې شه دې چې باندې مخه مخ وي نه خو بیا په دره ته لګي چې ولې دلی مې نه او زه تیر سره نه پیژنم تیر سره څه ته وای زه دغه نه پیژنم چې سپونه څه ته وای چې زه وی نه منو زه پوه شم چې یاره داسې شه دې نو خو بس د دې تور چا په نه لکه د ماشوم چې سړی وشي کنه ا دغه شانتي بس بیا په دغه تیر سره راشي خارخ کوي خارخ نه کوي نه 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 صرف د پوزې د اثر نه لري د پوزې د اثر نه والو په دې مخ په دواړو مخونو باندې میو عزیز ته یو کار وکا ته د ډاکټر ته وخیا هغه ته وای چې یاره سکین وال ډاکټر ته لاړشه چې زما په دې لور د په دې مخ باندې څه شی دې نوم څه دی بیا موږ سره په بل جرات خبرې وکا زه ټیک ته ټیک ده ان شاء الله خو لور مې نه ده خزه مې ده تا ته ما وې ها چیر څوک ده هو وایټامین ډي ټیسټ یې موکا ها د میډیا ټیسټیک ته صحیح ده صحیح ده مننه جی تاسو د کال کولو او د سکین چې دی دا داسې شیستی چې لکه تاسو کمې پورې کتلې نه ډاکټر مخامخ کتلې نه زما په خیال چې څو کم تاسو ته دای په حوالی سره په تفصیل سره جواب نشي درکولې او چې سکین وکتی شي نو پته به ولګي یا ډاکټر نه تاسو کوم کوي سکین ډاکټر ته بوزي کاغوي چاو دي ته د ټیسټونو ضرورت ته نو ټیسټونه وته هم کوي چې د دې بینه هم پتو لګي چې دې بینه سمره د پوره داو کنه دا اکثر بینه کمی د وجه نه هم په سکین باندې داسې قسمه غرا شي بل د سواد سایډ خلک چې دي نو غي لک شانتي د رنگ ناغه دي سپین دي نو غي خلک اکثر د تپی تپی غوندې یا د براون شانتي غرا شي په غ باندې سکین باندې دغه وجه هم کیږي یا موږ ډیر زیات نور ته ګرځو نور ته چې کم خلک کار کوي نو دا غي هم پس کین مانیا کی خو جینے ذات دا بنور سے چرته کی گرزی زیات تر خود سړو د غاغي بالکل کال لیجی موږ سره السلام علیکم و علیکم السلام جی سو کو د چرته نه جی خبر کوم چې خبر نه په خبر نه جی وای به دم کم دای د غفر لیر جوړ ته لې بیا په نیو بسته او دال چی نه تاسو دریا به په څه جی تاسو دا واز ور ډیر زیات سلو راځي راته به زه کو دې ته چې څه بار نه ته ما جی میډم دا شوګر دا د دې دا علاج کوي خرڅ ته کړو دا شوګر والا دا الرجي والا چې تاسو په نیو بوسته او دال چی نیو دا دا چې شوګر مرګ خو دا شاید چې دینه شوګر مرګ خو نشي کولی دا به څه کوي دا به نه تاسو په فیش یې شاتو دا وای دا شوګر مریض دا کدا دال چی نیو دا شات به بیا څه پکای دا ها صحیح شو جی جواب درکو ها جی د شوګر مریض بچا د چینی او شات هغه څنګه یي شوګر چې کنټرول شي نو یو چمچ شات تا تسل نه وای خو ال چې ستا شوګر کنټرول شي او شوګر اصلي ټیسټ دی هغه د دریو میاشتو والا دی
سحر او د پنهار باندې په مړه باندې ټیک دی خو کله داسې چلی چې مونږ د شپې پنهار په مړه باندې داسې خوراک وکړو بیا لاړ شو سملو نو سحر زمونږ په بلډ کې بیا شوګر لږ هاي راځي ځکه چې مونږ ورزش هم نه کړی ګرځېدلی هم نه یو بس هغه ټول جمع شوی یا مونږ داسې څه خوراک کړی کارب مې زیات اخیستی چې هغه شوګر کې کنورټ شوی او په مړه هم دغه شانتی دی خو چې د دریو میاشتو والا کم شوګر وي آ تاسو کوئ که هغه کنټرول کې وي یا په بارډر لاندې یا پری ډایبیټک وي نو یو چمچ شات ته د ورځې خوړلی شی او که نه ته زیات بریک دی چې مونږ سره بریک به والو بیا تاسو سره خبرې کوو یو ورکوټه شانتي دما خلی وي خفه کېږئ مه نه په دې باندې دا ضروري دي ورکوټه شانتي بریک باندې بیا زر راځو واپس ویلکم بیک بیا هر کلی تاسو ته وایم په روغ صحت پروګرام کې او مونږ جی جواب ورکولو د پیښور نه چې دا ورور ته پوسټ کړو د شوګر مریض بي د شاتو دارچینی بس څنګه یوز کوي بیا دا یو خدای مې ویل او دوه مدد چې املا خدای پاک په خدای کې سترونګ سورس دی د وټامین سي دا هم زمنګ قوت مدافعت زیاتوي خو هغه دومره تروي او دومره ترخی چې هغه اسې خوړل ډېر مشکلي نو تاسو د املا یې شولیم شي د دې مربا وینځئ هغه استعمالوئ فش په ژمي کې چې څومره هم استعمالولی شئ دا هم زموږ قوت مدافعت زیاتوي وربشه خو په وربشه باندې السی به ضرور اچوئ السی کې هم ډېر زیات طاقت دی او په ژمي کې هسې هم هغه ګرموئ خو که تا چېرته کبځي نو ثابته استعمالوئ او که چېرته تاسو خېټه ټیکي نو تازه یې ټکوئ په هر څه شي اچ دا نه چې خالي په دلیا دی واچوئ دا په خپل اوړو کې روټۍ کې هم اچولی شئ او کوشش کوئ چې غنمو روټۍ مه خورئ هغې کې ډېر زیات خواږئ هغې په ځای ځان ته اوړه بیل جوړ کړئ باجرا جوار وربشه چڼې اوړه او لږ شانتې کا پکې غنم اچوئ که نیمه یې پکې اچوئ داسې مزیدار روټۍ وي او بیا په هغې کې دا هم مکس کوي خپله دا السی مکس کوي چې السی څومره ورسره مکس کوي دومره به ستا قوت مدافعت زیاتېږي بیا به د الرجي نه کېږي انشاءالله او دا الرجي چې یو ځل چاته وشي نو بیا ډېره په مشکله سره هغه کېږي خلک د پستنو په هغه باندې هم نه خلاصېږي نو ښایي چې په خوراک کې تاسو استعمال کړئ دا شیزونه د الرجي نه ځان خلاص کړئ السلام علیکم السلام علیکم جی څوک د چرته نه مې عیسی بات کوم پشاور سے پشاور سے کون بچہ بات کر رہا ہے عیسیٰ بات کر رہا ہوں عیسیٰ جی بیٹا بولے میں کہہ رہا ہوں کہ میں جو ہوں بہت زیادہ نوڈلس کھاتا ہوں ایسا کوئی علاج چاہیے مجھے بہت زیادہ روٹی کھاتے ہو روٹی نہیں نوڈلس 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 کھاتے ہو جی عمر کتنی ہے آپ کی ایج کتنی ہے بیٹا 10 سال 10 سال 10 سال اچھا تو مما سٹار سے آپ کو روٹی وغیرہ میٹ بیف چکن یہ چیزیں نہیں کھلاتی رہی ہیں کھلاتی ہیں بٹ مجھے وہ پسند نہیں آتی اور مجھے نوڈلس کھانا زیادہ اچھا لگتا ہے نوڈلس کون سے والے اچھے لگتے ہیں اسپائسی یس ہاں دیکھو اب آپ کو خود اس چیز کی فکر لگی ہوئی ہے نا کہ میں بہت زیادہ کھاتا ہوں نوڈلس تو اٹس مین کہ آپ کو پتہ ہے کہ اس کے کتنے زیادہ نقصانات ہیں آپ کے لیے آگے ہے نا جی ہاں تو بس چلیں آپ کو جواب دیتے ہیں ٹھیک ہے بیٹا اوکے تھینک یو شکریہ بچی استاد کال کو لو او سمر کا خبر ادم ماشو دے دتا اویرنس تا ور کی چی یار از نوڈلز خرم ما دا پارا خن دی او غی عادت ور کی پر وت لے دین او اس دی جان تی نشی کلاس او خجی دی ماشوم تا بتا جواب ور کوی سو اردو کے پختو کے ور کوي جی چې په پیښور کې دی نو لازمی خبره وي خو به پښتانه خو دغه اردو سپیکنگ ماشومان زیات ہے کی اردو کې جواب ور کوي بیٹا اب مجھے یہ خوشی ہے عیسیٰ کہ آپ نے فون کیا اور اتنی چھوٹی سی عمر میں آپ نے ریئلائز کیا کہ میں یہ کھاتا ہوں یہ بالکل بھی اچھی چیز نہیں ہے لیکن ہمارا ٹیسٹ ڈیولپ ہو جاتا ہے جب آپ کا موڈ ہو آپ کا دل کرے کہ مجھے نوڈل ملے آپ سیب کھاؤ اس کی وجہ سے آپ کا ٹیسٹ بالکل ختم ہو جائے گا پھر آپ 3 دن آپ کے لگیں گے پھر آپ کا دل نہیں کرے گا نوڈلس کھانے کو اس کے بجائے آپ گھر کی روٹی کھائیں آپ گوشت زیادہ کھائیں اس عمر میں 2 چیزیں کھانے سے ایک تو ہمارا قد بڑھتا ہے دوسری ہماری ڈیولپمنٹ باڈی کی ساری ہو جاتی ہے تیسرا آئی کیو لیول بھی بڑھ جاتا ہے پڑھائی میں آپ تیز ہو جاؤ گے آپ کی میموری اچھی ہو جائے گی آپ جلدی سیکھ جایا کرو گے
तो आपने गोश्त यानी डेयरी प्रोडक्ट ज़्यादा लेना है, दूध दही पनीर, पेशावर में तो पनीर भी बहुत अच्छा बनता है, अपनी अम्मी को कहे उसके पकोड़े बना के दिया करें, वो खा लिया करें, और गोश्त ज़्यादा खाएं, दूध और दही जितना भी इस्तेमाल करें, ये आपकी एज है। कभी भी ये जंक फूड, कोला ड्रिंक्स और इनके करीब भी मत जाओ। आज से अपना वादा करो, हम भी आपके लिए दुआगो हैं और हम आपको बहुत अप्रिशिएट भी करते हैं कि आपने इतनी छोटी सी उम्र में हमें फ़ोन भी किया और आपने रियलाइज़ भी किया कि मैं सही चीज़ नहीं खा रहा हूँ। मैं उम्मीद करती हूँ मेरी बात मानोगे। ښه خبره دي، یو ځکه موږ امیان درته وایو چې څنګه ستاسو ماشومان د څلورو میاشتو نه وځي، نو خپلو ماشومانو ته هر یو شی ټیسټ ورکوئ، تاسو په غېږ کې چې ماشوم کینولي، دا د ماشومانو یو هیبټ دی چې مور روټۍ ته کینی نو ماشوم په ژړا باندې شي او مور په غېږ کې کینی ځان سره، چې په غېږ کې کینوي نو لازمي چې تاسو څه خورئ هغه لږ لږ غوندې ورکې ګوتا کوئ او هغه ته هغه ټیسټ ورکوئ چې ماشوم پوهېږي په دې شیز باندې. ښه جی، کال دی موږ سره. السلام علیکم. السلام علیکم. وعلیکم السلام جی، سو کو چرتا نا کراچی نہ خبر کو نم نہ شما خولی ہا وای سے تپوس کول غو نڑتی بجی نہ سمڑ سڑی شتا سو کول نہ ملا وی دو ہا زما دنا ہو کا لور می دا اغا متیاز دی زیاتی کئی نو اس ما گئی تے تو نو کو اگی وی تے دادی نہ متیاز درا سیمم دی او ددی مسانے دی رقم زور دا متیاز کیسے چل دے متیاز دی زیاتی کئی دے شپ پتولایا کی دی زیاتی متیاز کئی جرسی میری ہاں مسانہ کی جرسی ہاں یہ کمزور ہے نو اگے دے پارے سے دوائی ور کرے دا دیر زیاد دوائی یعنی ور کر دی آو نس وڑی وڑی گولے ہم ور کری ساشی ہم ور کری دا طاقت ہم ور کر دی نو اگے سر ٹک شوے نا دا نا نا نور تکلیف خوش ہوئے بے دا متیاز دے کہ میں درد کی گیا اگر درد خوش جلنم خوش ہوئے دیکھو متیاز دا شپی خام خا یوزل دوزل کئی نا او دا تکلیف کل نا دے ورتا دا چې کله نه پیدا شوی دا دغه شان نه هو کار د نه نیمو او دغه تکلیف دی. ها جواب درکاو پم نه ورکوم او یو خبر زه خپل ځانم کوم وای زما دا لږ ټک ټک کوي کو څوک مال आवाज را کوي کو په بترا پاسم ما ډیر علاجونو کو څوک وی لږی دا څوک کوئی کمزوري ډیر زیات او دا الټا لاس نه مو سر خوبيږي وټامین ډی مم ډیر کم دی او کلسیم نه ډیر کم دی وټامین ډی د څومره دی دار علا پتہ نشتا پڑھ لکھا نیم خلا کا کم دی دیر زمان خوک دیر زیاد دردو نیم نما زل کولی شم پیلا دا سنور تا پکی ناستا مغی سر می لکتا بیت سی شویو زمان خبر آورا دا دا وڑی جی نی ویٹامین ڈی سمرا دی آقی خو ویٹامین ڈی ندے کردی او نور دا متیاز از دوٹی ستونا و دوی نی ورا کردی او سپینا وی نی زیاد دا اسرا کم دا نو تا دے دے ویٹامین ڈیم چیک کا کرنا چی دے سپینا وی نا نارمل شوی نی دے دے متیاز نشی بندے دے جی او زما الٹا لاس هم ډیر خوبيږي تخپل ټیسټونه موږ ته پورا خودلې شې دی ویني واره تاسو عمر څه دی زما 30 31 وای خ ته لیک شانتي هولډ کته بندو ما زه تاسو سره خبره کوم زبرې کا خلم خا ته فون م بندو ای ورکوټ شانتي د ماخلي زر واپس راځي جی بیا په خیر علی تاسو پر او صحت پروگرام کې وای مزیم ساسو قربانه سپنا او ماسره میډم حشمت ناستا زمونږه ټایم تاسو د شپږ نیمو نه والی تر دوه نیمو بجو پورې دی لک شانتي ټایم پاتې دی زه غواړم چې په دې لک شانتي ټایم کې تاسو سمره ډیر کوشش کولی شئ مونږ ته د کال ملاولو الله دې وکړي تاسو کال ملاو شئ مونږ سره ستاسو خبرې اترې وشي کالر دې مونږ سره جی السلام علیکم السلام علیکم جی ڈراپ شو یو ځل بیا کوشش وکړئ الله دې وکړي چې تاسو کال مې لو شي او په دې بریک باندې تلو نو وړاندې موږ ته کراچۍ نه چې کوم خور کال کړو د خپلې ماشومې لپاره هغه خو موږ جواب ورکو خو دې خپله وي چې زما 30 سالې د 50 مې وزن دی نو د کور کارونه کومه خبر دم کومه بازار تم زم رازم خواک نه کومه او ټول جسم مې خوږیږي نو دې ته جی تاسو ټیسټونه چې کوم کمی هغه وتا هغه کوي چې ځان سره نوٹ ته به خپل ټیسټونه وکړي د خپل وینې ټیسټ به وکړي د جګر ټیسټ به وکړي د ګردې ټیسټ به وکړي وایټامین ډي ټیسټ به وکړي او تھایرایډ بس دغه ټیسټونه به وکړي بیا ته ما سره خبرې وکړه او جنې د پاره هغه د سپینه وینه چې سو پورې نارمل ته نه راغلي دا ټیکې دې نشي هغه د پاره ما ته تاسو په بریک کې وخوده چې څه کول پکار دي بیا هغه د پاره به یوې هفتې د پاره به دا اوبه جوړوې یو کپ وربشه جواب
کمی زینا سشی زیادتی؟ زما وزن دی زیادتی وزن دی زیادتی سمر دی؟ او زما وزن 100 کلو دی 100 خا او عمر دی سدی؟ عمر می لاغا 45 سال دی 45 میاشتی بیماری سی رازی؟ نه میاشتی بیماری می ختم سوی دا ختم شوی دا او دا وزن دی کل دا سی زیاد شوی؟ دا وزن می دا سو کال کیجی بیاد تایرید سدی تایرائیڈ مسئلہ دیدا؟ آو تایرائیڈ مسئلہ صحیح آو تایرائیڈ مسئلہ ویٹامین ڈی خواہ ویٹامین ڈی دی خپل قتل دی نگات نمانو پیسٹن نی دی کڑی بس صرف زمان وزن دیر زیاد خواہ نو دا وزن زیادی دو سر وجہ خومی کا نخوراک سم رکے نخوراک زیاد کوم دا تایرائیڈ دیر وگا فراجی جواب در کو خواہ مانینا جی ستادہ کال کولو نگات جی مونگا جواب بر کولو ادر دونے چیو آگا جی نہیں دے متیازو دے پارا یو کا پربشا درے جگو بو درے انچ ادرک یو چمچ دار چینی پوڈر داگا با اخوٹ کوے یو جگ چے پاتی شی پر ٹول اورس کی بدا یو جگ پا دے جی نہیں بانے اخلاص ہوئے دے با بل کار نہیں بے دے متیازو نام ځکه چې دې دې مسانې جراثیم چې څومره هم دي څومره پکې دا ګن بلا پاتې شوې ده بله لار نشته بې دې وربشې اوبو نه چې هغه یې فلش کړي او هغه یې صفا کړي پوره یوه هفته به دې ته ډېرې زیاتې ورځي هغې باندې ته مه خفه کېږه هفته چې تېره شي نو هغې نه پس ګوړه کنځلې هغه څه ورته وایي سونډ نه نه اجوائن سپیرکی سپیرکی نیمه ایسا او باقی برابر وزن کنزله او گوڑا دغه با گرمه که دس گولهی ته جوڑه گا هر اشپای اولا ورکوا دومره مدعی اولا ورکا چه ده میتیاز استاپ شی و انشالله دا بڑی ریزر بانده شی گیا خاجی او دی تخپل کم تیسٹونه تا سبا کوی اخو ماو تاو خودل خا او دا خوانه وی دا اگه ده پارا پوز دا دوکی مسلا دومره چې دومره لار پکې چې یو کترا درچینی یو کترا کلمنجی تیل پکې واچي او هل کې تریخ شي خو بیا دا علاج دی وکی کنه دې دې دو درې کترې پکې کلمنجی تیل واچي او هل کې ترخه گی نه دې مطلب چې هغه پولیپس لار بند کړي د پوزې هغه سورې بند کړي دې بیا سرجیکل کیس ته خو کدتا الګ تا تریخ والے ورشي بیا په هفته کې درې ځلا چې شپې سملی دا کلمنجی تیل دې پکې اچي او سهار چې راپسي بیا دې بادام تیل پکې اچي لږې مودې کې به خپله دې دغه هم نخلاص شي انشاءالله یو قطره صحیح جی نګت ته به جی جواب ورکو دا 100 د دې وزن دی 45 د دې ایج دی او پیریډز یې ډېر مخکې نه بند شوي دي وزن یې زیات دی تایرایډ مسئلې هم ده تھائرائیڈ دے پارا ہمک تا ٹیسٹونا پکار دی او چھے کم تھائرائیڈ دے او سمرا زیاد تے ہائپو دے یا ہائپر دے خو چھے سو پورستا تھائرائیڈ ٹک شوی نی کا تفاقی ہو کی بیا بمستا وزن کم بے گینا خو احتیاط دیر ضروری دے واک کوا غنم و روٹی پا خورا کے کم اکا اخپل تھائرائیڈ ٹیسٹونا ہو کا ویٹامین ڈی ہو گورا چھے اگا سمرا دے چھے کل استا تھائرائیڈ کانٹرول شی استا وزن با پخپل آرا کم بے گی انشاءاللہ دا خپل خپل شه دا هم لک شانتی غري ډېر زوري دا لک شانتی خپل خوراک باندې هم خیال ساتل پکار دي او تاسو وختي دی ضرور توی چې لکه فش موسم دی نو فش زیات خوري نو کا فرض کا ډېر داسې خلک دي چې هغه فش نشي افورد کولی اسې خو پښتانه ماشاءالله په غوخه او په فش په دې شي باندې ډېر زیات هغه دي پاک مړي دي خپل هم سین تزیرا نسی ہے بالکل خو کبیا نی نو دا کارڈ لیور آئل چې دي نو دا لازمی په کور کې ساتي یا د دې کیپسول چې کم دي دا په کور کې ساتي خپل وړو تم ورکوي خپل هم استعمالوي السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو چرتا نا زکوهات نه خبرې کوم اکرا جی اکرا وایا دا امی والا می ملیه والا دیر از دیو تا مسلا دو دا سر تا ورپی برا که اخری دوی ورپی برا چی دی آغا خروپی دی دکتر وی تا ویری دی کنا نو آغی دی وجن آغی تا دیر مسلا دو سارا چکشنی سو ملی آغی والا داد دیر زیوت کیشی دا لاس ایور سر سون کی گی لاس نا لاس خوی نا وی سر کیشی خو بس ملیه نا دیر مسلا دو ویتا
قبض خو نه ای له ها د کومه تیا زو کې لښ کی مسله شته ایتا عمر وزن یې څه ده وزن چې دا 75 دا او عمر چې دا 50 سال دا خېټه غټه خو نه ده خېټه غټه ده او وټامین ډی څومره ده وټامین ډی خو مینه دا چیک کړه لازم یې چیک کړه یوریک اسید یو ګورئ چې وټامین ډی یو ګورئ بی پی اے ہاں آگے والا مسئلہ شتا دا بی پی زیاد وی اور شگر مسئلہ ہاں دا شگر ہی وی دیکھے خوٹولے مسئلے دی پا دیکھے خوٹولے مسئلے دی بیا خوطا سو دے مکمل ٹیسٹو نا او کئی او ما تا پا بل زیارت بندے بیا خبرے او کئی خوا شاہ صحیح والا جواب در کھو من نے ایک راستہ دا کول کولو جی دیتی تاس جواب ایک راچے سو پورے دا ٹیسٹو نا ندی راک لی او لاخو یہ پورا ہفتہ پکے پاتی دا نو خپل مورتا د هاري ډوډۍ نه پاس درې انځر یا یو بو کې واچا واچا خوش خوند په وای خو نرم کې اوته رہی دی یاد لرا د ملې د پارا د انځر بهترین شې دی د ډوډۍ نه پاس قبض د پارا بهترین شې دی د ډوډۍ نه مخکې سوچو کا خېټه مخکې دا نو مونږه ته مخکې خوړل پکار دی ملا شاته دا نو مونږ ته شاته خوړل پکار دی او خو د بیډ وګوره چې هغه باندې فوم څنګه دی چې ډېر نرم خو نه دی او بله دا ده کله کله یوریک اسید د وجې نه ملا درد کوي کله کله د قبض د وجې نه ملا درد کوي د دې ډېر وجوهات وي او زه نه پوهېږم چې د دې ته وایه چې د دې په ملا په اډوکو کې فرق دی هغه کې چې کله خپې سون کېږي یا کله لاسونه سون کېږي او دومره اوږد هغه نه وي نو تاسو دغه استعمال کوي او موږ ته ټیسټونه وکړي انشاءالله بل زیارت باندې بیا خبرې وکړو بل زیارت ته به ستاسو کال بیا زاخلم او بیا به تاسو ته جوابونه درکوم خو اوس دې وخت کې مونږ سره یو ورکوټې شانتې دمه ده دما اخلو بیا زر راځي جی ویلکم بیک بیا هرکلی بیا په خیر علی تاسو ته په روغ صحت کې وایم او تیر بریک باندې مې هم درته ویډیو لږ شانتې ټایم پاتې په دې لږ شانتې ټایم کې تاسو څومره ډېر کوشش کولی شئ د کال ملاولو الله دې وکړي چې ستاسو کال ملاو شي ستاسو مونږ سره خبرې اترې وشي او موسم چونکې نه دلته کې هم باران دی په نورو ځایونو کې هم بارانونه دي نو زه به غواړم چې د موسم په لحاظ سره هم مونږ خبرې اترې وکړو چې زمونږ کال چې دي هغه لږ شانتې مونږ ته ګیپ راکړي او ماشاءالله یو ځل بیا مونږ سره څوک کالر دي السلام علیکم السلام علیکم جی وعلیکم السلام جی څوک ہو تو چرته نه هلو زه کراته نه خبرې کوم ګلشیرا سوک ته کوم ځای نه د کراچۍ نه کراچۍ نه جی وایا ډراپ شو دا پروګرام چونکې داسې دی لږ شانتې ټایم یې ده دي یوه ګھنټه ټایم یې ده شپږ نیمو نه تر اووه نیمو پورې نو کوشش کوئ چې ټو د پوینټ خبره کوئ چې بس ستاسو مسله وي هغه تاسو مونږ سره ویلی شي باقی نور تاسو مونږ ته خرایر هم راکولی شئ د دې پروګرام په حوالے سره دې کې تاسو څه نور ښه والی راوستل غواړئ هغه هم تاسو مونږ ته سجیشن راکول غواړئ څه کمې بي شي وکړي هغه هم تاسو مونږ سره شیر کولی شئ خپل خبره خو زر تر زره خبره کوئ چې ستاسو خبره چې دا هغه مونږ پورې را رسی چې مونږ درته جواب درکولی شو السلام علیکم السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو دے چرتا نا زرشید خبر کوم بلوچستان کلاش پلاس بلوچستان بلوچستان نا جواز بن تمہارے بردو کو مسئلہ دے جی وائی سے ویل گواڑی جواز بن کیا ہلو اخیر اخیر کې اوس کال ڈراپ کیږي خجی موږ موسم د بیمارۍ په حوالے سره خبرې ترې وکړو نن سبا د ډینګي بیا زیات شوی دی او ډېر زیات کوشش کوي چې چرته اوبه ولاړې نه وي سهار او د مازیګر ماشومانو ته جرابې او پتلون یا پرتوګ اچوي ځکه چې ډینګي ماشه چې دی یو فوټ نه زیات هغه الوتی نه شي چې هغه د خپې پټې وي کمیس هم د لسونو والا ورته اچوي او کوشش دا کوي چې کوکونټ تیل ته ولګوي نو هغه تم نه رانځي کیږي کم هم چې سمیل وي نه رانځي کیږي خو کوکونټ تیل د هغه بد نه لګيږي سکین د پارم خي ماشومانو د پارم خي کال نیم سره السلام علیکم وعلیکم السلام جی سو کو چرته نه نرګس کراچی نه
سوک دی دکم زینا نرگس کراچی نا خا نرگس تا کراچی نا جی نرگس وایا ما دا ویل ما دا غوشتو چی از ما اولاد نشتا سا دی وی نرگس بچی نشتا ما شمان دی نشتا او ما شمان نشتا دا واده دی سمرا مدوشوا پینزه ویشکالا کیش پینزه ویشکالا ستا عمر سا دی پینزوس کالا ترسی جوز پانزوس تا نزدی یه نرگس دیر اگرانه دا او دا میاشتی بیماری دی میاشتی بیماری می کلا کلا مخی سامه و اوز یو نیمه میاشت دون وقت سزیاد سی دوی میاشتی تا مورسیش نو بس اوز خو لار عمر لار اوز ما شمان خو دیر مشکل دا تا چر تا گای نیتا نه تلی تا گاید کری نه تستونه ما مخکې کړی وو زما خاوند وکړو هغه ورته وویل چې سټو کې چې په ده کې تاوان دی وینم په تا کې مشکل نشته ستا مشکل نشته ستا خاوند کې مشکل دی هغه کې تاوان دی خو نو خو ده سم علاج نه کوئ و چې زه ډاکټرانو ته ولاړه سم هغه ما ته وایي چې ستا هم وخت ډېر سوی دی هغه په ده کې هم تاوان دی نو نو څنګه نو ما په دغه ټلیفون ډېر وکړ چې اوس به زما اولاد وشي یا نه څنګه به شي جواب درکو ښه نرګسه جواب درکو جی جواب استاد ورکوي ورته نرګس ته هر څه شي یو عمرې بې موسمه میوه هم خرابوي خدای تعالی د هر انسان د هر څه شي د هر کار یو عمر رالیږلی دی اوس ستا فیکټري اوس بنده ده او باقي په دې کې به خدای پاک ډېر راز وي الله پاک وایي چې زما خوښي لور ورکوم چې ما خوښي زوی ورکوم چې ما خوښي ګډوډ ورکوم چې ما خوښي نه ورکوم د خدای الله پاک کارونه دي که تا کې یو که تا خاوند کې یو چې خدای پاک خوښي معجزې هم وشي ته بس په خدای بالکل جی الله په رضا کې د انسان راضي وي چې الله څه غواړي نو وایي کې څه ناڅه مصلحت وي د انسان دپاره او دومره پاپولیشن زیات دی دومره دنیا زیاته ده دنیا صرف په اولاد باندې خونده چې بس بچی میندې شوي په دې کې به ډېر خیر وي الله چې په چا باندې رحم کوي نو هغه په کال دوو کې مو کوي او چې نه کوي نو هغه ډېر وخت هم واخلي ډېرو خلکو له الله تعالی په ډېر موده پس هم اولاد ورکړی دی خو کیدی شي ستاسو په نصیب کې نو دومره ډېر شي اورفنډس هغه دي ځایونه دي د ماشومانو یتیمانانو زه به غواړم چې داسې خلک کمی چې د هغوی بالکل ماشومان نه وي نو کم از کم داسې د یتیمانانو ماشومانو په سر باندې خو لاس کېښودی شي ډېر کولی شي د ثواب نه ثواب دی ستاسو غیږه به هم پرې ډکوي او ستاسو کور به هم پرې خوشحالي او ستاسو رزق به هم پرې وسیع وي او بله دا چې الله تعالی به درنه ډېر زیات راضي وي په دې خبره باندې نو چونکې ستاسو ایج خو اوس د دې شي نه دی نو د دې شي فکر اوس هسې ځان پریشانه کول دي ستاسو ځان پریشانه کوي مه ټینشن د دې خبرې اوس مه اخلئ السلام علیکم وعلیکم السلام جی څوک د چرته نه جی مونږ مردان نه خبرې کوم مردان نه جی وایي سپوس کول غواړي جی زما خوښه ده هو ډېرې بیمارې دي خدای د جوړونو مسله مده د خو مسله ده ډېره زیاته او د سر ډېر زیات خرابي د معدې مسله هم ده شوګر هم دی او بلډ پریشر هم دی لکه ډېر مسلې ټیسټونه مو ورته کړي دي جی هر قسمه ټیسټونه مو کړي دي بس تاسو ستړی شوی ده ډېره لکه عمر څه دی عمر څه دی هلو پچاس سال خو دومره ایج نه دی ولې د دې دومره ډېر شي بیماریانې دي نو بس څه خبر نو د خپو ول ډېره زیاته وه دا نور مسلې و سره اوس شوې اپریشن و ته ډاکټرانو ویلي چې اپریشن وکړه دا ګوټنې بدلې کړه ښه د دې وزن څومره دی وزن دومره نشته خو لکه مونږ چې کړی خپې اوچې دي ډېرې او خېټې بس صرف لږه غټه ده نوره ټوله اوچه ده ښه شوګر دی معده څنګه خرابوي سي هضمیږي نه نه هضمیږي نه پی او دا ماستو دا بالکل ایله معمولی سمرچکی مسالې دا کې نو بس بالکل هضمی نه راځي بیا خرابوي خېټه خرابوي ښه خېټه خراب شي سر باندې څه جټکا غونټه کې راځي او ته راوي چې څه شي انګارې غونټه کې وکړي سر مې بس تختې غونټه کې داسې مسالې ده
نا د دین از دین از دی کې ټیسټونه چې کم شي وی دی هغه تاسو مونږ ته ویل شي نا خو خو یې نه دی کړل دا مخ کې په خبر کې ارسي کړو کنه درې میاشتې وشي مونږ به ته جی سرسری جواب درکو سرسری جواب به درکو د میدیم د شوګرم او د دردونو د پاره هم خود دی باقاعده پورا چیک اپ کوي د دې پورا پروفایل کوي ټیسټونه ورته کوي چې د دې مین ریزن پته ولګي چې یاره د دې وجه څه ده جی مردان نه خور خپل خواخي د پاره چې ښه خبره ده خواخي د پاره دونه ډېره ښه خبره ده چې دا دومره فکرمنده ده خو دا چې څو پورې د دې مکمل ټیسټونه موږ ولولې نه موږ د وجه پته نه لګي شوګر رشته بلډ پریشر رشته معده خرابه ده هډوکي خوږیږي خیټه غټه ده پی وچی دي نو دې دا خو ډېرې زیاتې خبرې دي او خیټه خو دغه خوله ده چې ته خوځېږې نه او ته خوراک کې کې یا ډېر قبض یي ډېر ګیسې ځي پکې نو خیټه خو غټېږي خو موږ وایو چې موږ خو اسم نه خورو د بلډ پریشر مریض ته پکار چې غنم خو بالکل هم پرېږدوي د وربشې روټۍ ده خوري وربشې روټۍ بنده زرم مړی وزن هم کمی او صحت مو سره کېږي او طاقت هم دی ورکې او زه نه پوهېږم چې دې په پروفایل کې څه کمی دی څه بېشی دی چې موږ صحیح جواب درکولی شو خو مې دې دپاره د انار پوستکي په تباخي باندې سور کا بیا وړکا څومره چې د انار پوستکي پوډر دی همدومره ورکې دارچینی پوډر مکس کوي د هرې ډوډۍ نه درې غنټې مخکې یو غټه چمچ یو کپ مستو کې ولا ورکوه خو تا به چې دې باندې مست ښه نه راځي بیا مسته لږ ته نري کا خیر دی شملای کا خدا په بل شي کې نه شي ورکولی و د هرې ډوډۍ نه یوه غنټه مخکې درې انځر ولا ورکوه دا ټول د خېټې د پاره دی کا ګیسې یا قبض یي چې دا خو سره ټیک شي چینی او بیکری او میٹھائی او غوړ دا لږې مدې د پاره پې بند کا باقی نور څه نشم ویلی چې هغه ټیسټونه راشي نو بیا به زه درته ویلی شم او ما خبره دي چې مونږ د 30 نه د ځوانۍ نه وځو نو رو رو زمونږ دا عمر په زیاتېدو شي ورسره ورسره زمونږ معده هم کمزوري شي زمونږ نور ارګنز هم رو رو کمزوري کېدل شروع شي او زمونږ د ژوند هغه سټایل چې دی هغه چینج کېږي نه مونږ وایو چې هم شاید هغه شانتې زمونږ زور دی هماغه شانتې زمونږ ځواني ده زمونږ خوراک هم نه چینج کېږي زمونږ لایف سټایل ټول هم هغه شانتي وي نو پکار ده چې لږ شانتي مونږ خپل ځان ته پام کوو څنګه څنګه چې زمونږ عمر زیاتېږي ورسره ورسره د کشانتې خپل ځان ته هم ګوري بل دا چې د عمر سره سره چې لږه بیماری مونږ ته ولګي نو مونږ وایو شاید مونږ هغه شانتې په زور کې یو په جوبن کې یو په ځواني کې یو مونږ هغه بیماری ته دومره پام نه کوو مونږ د هغې دومره غور نه کوو نو کوشش کوئ چې د وړې نه وړه بیماری وي په هغه سات کې راټینګوئ هم هغه سات کې د هغې علاج کوئ ځان ته خلاصوئ چې بیا وروستو څنګه څنګه ستاسو ایج زیاتېږي بوډاپه در باندې راځي نو هغه بیماری چې ده هغه خپلې جړې نور هم پخوي او هغه په تاسو باندې حاوی کیږي د خپل ځان د خپل بچو د خپل چاپیچر څومره ریلیټډ رشتې دي د هغوی د صحت او د هغوی د خوشحالو ډېر زیات خیال ساتئ د خپل ځان د خوشحالۍ ډېر زیات خیال ساتئ لومبی د خپل ځان خیال لی بیا ورسره ورسره د نورو خلکو خیال ساتلی مونږ په خپلو ډېرو دعاګانو کې یا ساتئ انشاءالله که ژوند وفا وکړه نو را روان زیارت باندې بیا هم د شپږ نیمو نه تر اووه نیمو پورې په روغ صحت پروګرام کې سپنا او میډم حشمت به بیا حاضرې تر هغې پورې اجازت راکړئ د الله په امان السلام علیکم مکتا ستاسو دعاګانو ډېر ضرورت دی بل زیارت پورې الله په امان شي السلام علیکم